د سلام پر وړاندې کولو سره پام وکړئ له خورشید څخه د سهار د 9 بجو خبرونو ته. د کورنۍ چارو وزارت لوړ پوړی امنیتي مرستیال وایي په هېواد کې د نامنیو د رامنځته کولو په موخه ترهګر په ښکاره او مستقیم ډول د آی اس آی لخوا تمویلیږي. نوموړی زیاتوي په سږني کال کې د هېواد امنیتي وضعیت د تېر کال په پرتله ښه دی او امنیتي ځواکونه هڅه کوي څو په روان کال کې ترهګر د هېواد په بېلابېلو برخو کې له منځه یوسي. د طالبانو نخپلواکي له افغان حکومت سره د سولې په خبرو اترو کې یوې پایلې د دې ډلې د نه رسېدو اصلي لامل دی. د ملي شورا یو شمېر غړي پر دې مطلب د ټینګار تر څنګ طالبان اجیران بولي او ټینګار کوي چې هغوی د سولې خبرو اترو سره د یو ځای کېدو په تړاو پوره واک نه لري. د اوبو او برېښنا وزارت د کجکي بند د پراختیا هوکړه لیک له ترکیې واویا نومي شرکت سره لاسلیک کړ. دغه ترکی شرکت باید د 1.1 میلیون ډالر پانګونې سره باید څلور توربینونه چې هر توربین به د 25 میګاواټه برېښنا ظرفیت ولري تر راتلونکو دریو کلونو پورې ګټې اخیستنې ته وسپاري. ویل کېږي چې د دې څلور توربینونو په جوړېدو سره به د کجکي بند ټوټال 1.5 میګاواټه برېښنا تولید کړي چې د هلمند او کندهار ولایتونه کولی سي له دې برېښنا څخه برخمن سي. د ولسی جرګې د غړو قضایي خوندیتوب نه باید د افغان وګړو د وهلو ډبولو لامل سي. د افغانستان د سترګو ډاکټرانو ټولن رئیس د مطلب سرګندولو او په ولسی جرګه کې د تخار د خلکو استازي د ساتونکو لخوا د سترګو دی و ډاکټر د وهلو ډبولو په غبرګون کې حکومت خبرداري ورکوي کې غوښتن تر رسیدنه ونه سي په ستر لاریون به لاس پورې کړي. نومې نجیب الله عثماني دی. په هیواد کې د سترګو وتلی متخصص دی خو یوه ورځ مخکې د ولسي جرګې د یوې غړي حبیبې دانش ساتونکو له لاسه کش کړی او لاس یې ورته زیانمن کړی دی. نوموړي په خپله فیسبوک پاڼه کې د دې پیښې کیسه کړې. کسای چې قانون تصویب میکنن اونا همه تو عمل اجرا همه تو برای خود قانون تیار کردن که بین یک شخص در حریم کاملا شخصی در ماینه خانهش بدون سند بدون ثبوت بیان دوست پایش میده کنن و بینیش و دهانش میده کنن. نوموړی وایي چې پلار ته هم دا میرمن دانش ساتونکو سپکاوی کړی دی او اوس دا ډاکټر او پلار یې چې د سترګو په برخه کې مخکښان بلل کېږي له حکومت څخه غواړي چې له دوی سره زیاتې کوونکي باید سزا وویني. باید حق ما خواسته شوه گرفته شوه و ای ظلمی که برای ما شده باید کسایی که ظلم مرتکب شدن باید به مکافات و مجازات برسن مجازات سزایشون. روزای معمی میباشه که ی جریانه که برتانیا کاه کردیم با مراجع عدلی و قضایی نهایی بسازین نفر مجرم باید مجازات. بلخوا د افغانستان د سترګو د ډاکټرانو د ټولنې رئیس وایي که چرته حکومت د دوی غږ وانوري پراخ لاریونونه به وکړي. خواست ما برآورده نشه و معذرتخواهی نشه و دلجویی نشه از استاد بزرگوار و از دکتر صاحب نجیب عثمانی. ما امکانات زیادش است که اعتصابات را در بخش توابات چشم انجام بتیم و ممکن است مریضایی که ضرر به تدایی دارن اونا بازم متضرر خواهد شدن تا وقتی که خواست ما برآورده شود. حتی موکره پدیاله در میرمن دانش نظر هم لزان سروال رو خوب بریالی نشو ولی در دکتران و کورنی وای ولسمش را اجرای رئیس باید در دوی غق و آوری. او د 2014 زیږدیز کال په شپږو لومړیو میاشتو کې په هېواد کې د کورنۍ پانګونې کچه د تیر کال په پرتله 8.3% کمښت موندلی. د نامنۍ ډیروالی د پانګونې لپاره د مناسبې فضا نشتون او همدارنګه په هېواد کې د پانګوالو د هڅونې په موخه د حکومت لخوا د ځانګړو تګلارو په جوړولو کې ځنډ هغه ننګونې بلل کېږي چې د آسیا آیسا ادارې په باور په هېواد کې د پانګونې په پروسې بد اغېز کړي. د دې مال خبرونه هم دومره ول تر بیا د الله په امان.